د لغمان ولایت د محترلام بادپک سړک 55 سلنه کارونه تر سره شوی. د ولایت مقام د خبر پانې په اساس د سړک چې 40 کیلومتر اوږدوالی او 6 متر سور لري، د سبان د 478 میلیون افغانیو په ارزښت د جوړېدو تړون د افغانستان د دولت له لوري له یو خصوصي ودانیز شرکت سره شوی. د یادې پروژې رغنیز کارونه تر دې مهاله له 55 سلنه ډېر مخته تللي. یاده کاري پروژه د بادپک ولسوالۍ د اوسېدونکو لپاره ځانګړی اقتصادي او ټولنیز ارزښت لري، چې د کار په جریان کې د سیمې د ګڼو خلکو لپاره کاري بوختیاوې هم رامنځته کړي. د بادپک د سړک له بشپړېدو سره به بازارونو ته کرنیز توکي په خوندي او په خپل وخت ولېږدول شي، او همداراز به روغتیایي او ښوونیزو مرکزونو ته د خلکو لاسرسی اسانه شي.